اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ سٹارټ کوو چې زموږ سره سولوشن ستوي دا سولوشن زموږ سره کم ټایپس دي آیسوټونیک سولوشن ستوي هایپوټونیک زموږ سره ستوي او هایپرټونیک سولوشن ستوي نو دا ټول نه اول موږ له پیژندل پکار دي چې سولوشن ستوي a combination of solute and solvent is called solution the solute او the solvent combination د چې کوم د زموږ سره سوي solution وي صحیح ده solute او the solvent combination د سوي solution ورته وي sugar plus water شوګر چې کوم دی دا زموږ سره څه دی سلوټ دی او واټر چې کوم دی زموږ سره څه دی سالوینټ دی نو چې کله زموږ سره شوګر او واټر زموږ سره کمباین شي نو دا زموږ سره څه جوړوي سلوشن جوړوي نو دې ته موږ څه وایو دا زموږ سره څه دی سلوشن دی زموږ سره بیا موږ خبره کوو چې زموږ سره بلډ چې کوم دی دا هم زموږ سره یو سلوشن دی بیا به موږ خبره کوله چې زموږ سره مختلف قسمه کمپارټمنټ دي زموږ سره په باډي کې لکه څنګه چې موږ په تیر لیکچر کې ویل چې زموږ سره یو انټراسیلولر کمپارټمنټ دی بل چې کوم دی زموږ سره ایکسترا سیلولر کمپارټمنټ دی بل چې کوم دی زموږ سره انټراواسکولر کمپارټمنټ دی او بیا موږ دا خبره کړو چې د باډي په هر یو کیوټي کې د باډي په هر یو کمپارټمنټ کې زموږ سره په پیکس کنسنټریشن چې کوم دی زموږ سره په پیکس کنسنټریشن زموږ سره فلویډ او لیکویډ چې کوم دی زموږ سره موجود دي on which each body cavity has at fixed concentration of fluid and electrolytes چې زموږ سره د باډي په هر یو کیوټي کې د هر په هر یو کمپارټمنټ کې چې کوم دی زموږ سره په فیکس کنسنټریشن زموږ سره فلویډ او لیکویډ چې کوم دی زموږ سره موجود دي په باډي کې چې کوم دی زموږ سره هومیوستاسیس کېږي ټیک ده ډیفیوژن پکې کېږي زموږ سره اسماسیس پکې کېږي زموږ سره کېږي د هایر کنسنټریشن د لوور نه هایر کنسنټریشن ته ځي په کم کمپارټمنټ کې چې زموږ سره فلویډ یا الیکټرولایټ چې کوم دی زموږ سره صحیح کمیږي نو د یو کمپارټمنټ نه د بل کمپارټمنټ چې کوم دی زموږ سره کېږي شفټ کېږي زموږ سره ټیک شو ها د دې نه بعد چې کوم دی موږ چې زموږ سره دا چې کوم دی آیسوټونیک سولوشن دی هایپوټونیک سولوشن دی او هایپرټونیک سولوشن دی نو ټول نه لاوډ موږ راشو موږ وپېژنو چې زموږ سره آیسوټونیک سولوشن زموږ سره څه ته وایي آیسوټونیک سولوشن زموږ سره آیسو مین سیم او ټونیک مین کنسنټریشن سیم کنسنټریشن ابسولوټ اینڈ سالوینټ نو په دې کې زموږ سره د سولوټ او د سالوینټ کنسنټریشن چې کوم دی زموږ سره صحیح سیم زموږ سره سیل stay the same size no swelling or shrinking نو په دې کې چې کوم دی د سیل سایز چې کوم دی هغه زموږ سره صحیح سیمي نه چې کوم دی زموږ سره سویل کېږي او نه چې کوم دی زموږ سره شرنک کېږي فار ایگزامپل زموږ سره آیسوټونیک سولوشن چې کوم دی زموږ سره کم دي موږ وایو چې زموږ سره د سلوټ او د سالوینټ کنسنټریشن چې کوم دی په دې کې زموږ سره صحیح سیمي آیسو مین سیم او د ټونیک مطلب کنسنټریشن ټیک ده بیا زموږ سره آیسوټونیک سولوشن چې کوم دی د هغې ایگزامپل زموږ سره کم دي 0.9% نارمل سلاین او رینګر لیکټیډ چې کوم دی دا زموږ سره د ایگزامپل دی چې د آیسوټونیک سولوشن افیکټ آن سیل د آیسوټونیک سولوشن په سیل باندې زموږ سره څه افیکټ دی سیل ریمین نارمل سیل چې کوم دی د دې زموږ سره په هغه باندې څه افیکټ نشته سیل چې کوم دی زموږ سره صحیح نارمل وي زموږ سره بیا موږ دا خبره کوو چې د آیسوټونیک سولوشن چې کوم دی د دې زموږ سره یوز څه دي فرست یوز زموږ سره دا دی چې ټو ټریټ ډیهایډریشن یو کس دی هغه زموږ سره ډیهایډریټ شو نو د هغې دپاره چې کوم دی موږ آیسوټونیک سولوشن چې کوم دی دا موږ څه کوو یوز کوو هغه موږ څه کوو بیا ټریټ کوو دې نه علاوه چې کوم دی فارومیټینګ ډایریا آر بلډ لاس یو کس چې کوم دی هغه ته څه ومیټینګ راغی یا چې کوم دی ډایریا شو یا د هغه نه چې کوم دی بلډ لاس شو فار ایگزامپل ارټي روډ ټرپ اکسیډنټ ورته وشو د هغې نه چې کوم دی بلډ لاس شو لکه څنګه چې زموږ سره ایمرجنسي ډپارټمنټ ته یو پیشنټ راشي او هغه ته ارټي شوی ډایرکټ ورته چې کوم دی نارمل سلاین او رینګر چې کوم دی هغه لګي صحیح ده نو موږ چې کوم دی ډایریا شو ومیټینګ شو بلډ لاس شو د هغې دپاره چې کوم دی موږ نارمل سلاین او رینګر لیکټیډ چې کوم دی هغه موږ لګوو دې نه علاوه چې کوم دی یوز ډیورینګ سرجري د سرجرۍ په دوران کې چې موږ دی هم موږ نارمل سلاین او رینګر لیکټیډ چې کوم دی موږ څه کوو لګوو دې نه بعد چې کوم دی زموږ سره بل راځي هایپوټونیک سولوشن هایپوټونیک سولوشن زموږ سره څه ته وایي هایپو مین لیس او ټونیک مین مطلب زموږ سره کنسنټریشن چې په دې کې زموږ سره لو سلوټ مور سالوینټ چې سلوټ چې کوم دی زموږ سره کم وي او سالوینټ چې کوم دی زموږ سره سی وای نو سالوینټ چې کوم دی واټر چې کوم دی دا زموږ سره سیل ته انسایډ ځي او سیل چې کوم دی زموږ سره سویل کېږي او سیل چې کوم دی د دې وجې نه زموږ سره برسټ کېږي هم زموږ سره د هایپوټونیک سولوشن چې کوم دی کم ایگزامپل دي 0.45% نارمل سلاین 0.33% saline او 2.5% dextrose and water چې کوم دی دا زموږ سره اگزامپل دی چې د هایپوټونیک سولوشن د دې په سیل باندې څه افیکټ دی افیکټ آن سیل بیکم بیگ اینڈ می برست د دې په وجه باندې چې کوم دی زموږ سره سیل چې کوم دی دا زموږ سره سویل کېږي هم او سیل چې کوم دی زموږ سره برست کېږي هم د دې زموږ سره یوز یې د هایپوټونیک سولوشن چې کوم دی دا موږ یوز کوو ټو ټریټ سیلولر ډیهایډریشن اینڈ ډایبیټیک کیټو ایسیډوسیس په ډایبیټیک کیټو ایسیډوسیس کې چې کله زموږ سره د سیلولر ډیهایډریشن وشي نو په هغې کې چې کوم دی موږ هایپوټونیک سولوشن چې کوم دی موږ څه کوو یوز کوو او موږ ټریټ کوو چې سیلولر ډیهایډریشن وین سوډیم لیول آر های هایپرنیټریمیا کله چې زموږ سره په باډي کې د سوډیم لیول زموږ سره سیوا شي نو موږ هم هغه په هایپوټونیک سولوشن سره څه کوو هغه موږ ټریټ کوو دریم چې کوم دی زموږ سره هایپرټونیک سولوشن دی هایپرټونیک سولوشن زموږ سره څه ته وایي هایپر مین مور او ټونیک مطلب زموږ سره کنسنټریشن مور کنسنټریشن په دې کې مور سولوټ ان لیس سالوینټ د سولوټ کنسنټریشن چې کوم دی زموږ سره سیوای او د سالوینټ کنسنټریشن چې کوم دی هغه زموږ سره صحیح کمی زموږ سره
واټر لیو د سیل واټر چې کوم دی زموږ سره سیل چې کوم دی لیو کوي او سیل چې کوم دی دلته زموږ سره شرینک کیږي او سیل چې کوم دی زموږ سره صحیح ډرای کیږي زموږ سره پسه کې په هایپرټونیک سولوشن کې. نو دلته چې کوم دی زموږ سره سولوټ چې کوم دی سی وای او سالوینټ کم وي. نو په دې کنډیشن کې چې کوم دی واټر زموږ سره د سیل نه چې کوم دی بهر ځي او سیل چې کوم دی زموږ سره شرینک کیږي زموږ سره. د دې اگزامپل زموږ سره 3% نارمل سلاین 10% dextrose in water او 5% dextrose in normal saline. دا چې کوم د زم سره एग्जांपल دی چې د هایپرټونیک سولوشن افیکټ ان سیل د دې په سیل باندې څه افیکټ دی. سیل شرینکس اینڈ بیکم ډرای اینڈ سمال. سیل چې کوم د پدې کې زم سره سګي شرینک کیږي او زم سره ډرای کیږي. د دې زم سره بیا یوز دی د هایپرټونیک سولوشن ټو ټریټ لو سوډیم هایپونیټریمیا. پدې چې کوم د کله چې زم سره په باډي کې د سوډیم لیول کم شي نو دا موږ په هایپرټونیک سولوشن سره چې کوم د موږ څنګه ټریټ کوو to reduce brain swelling cerebral edema. کله چې زم سره cerebral edema وشي یا په برین کې زم سره swelling وشي د هغې د کمولو لپاره چې کوم دی موږ څه یوز کوو د هغې لپاره موږ کوم چې زم سره هایپرټونیک سولوشن چې کوم دی هغه موږ څه کوو یوز کوو. د دې نه بعد هم سره بیا راځي اکټیو ترانسپورت زموږ سره څه ته وایي او پیسیو ترانسپورت زموږ سره څه ته وایي. اکټیو ترانسپورت it is the transport of substance from an area of lower concentration to an area of a higher concentration across cell membrane by the help of energy is called active transport. active transport دې ته وایي چې زموږ سره ترانسپورت څه ته وایي چې د یو ځای نه بل ځای تللو ته چې کوم دی زموږ سره ترانسپورت وایي. سبسټانس څه شی دی؟ سبسټانس چې کوم دی په دې کې زموږ سره واټر راتلی شي ګیس راتلی شي الکترولایټ راتلی شي. نو سبسټانس چې کوم دی دا زموږ سره ترانسپورت کیږي چېرته from an area of lower concentration to an area of higher concentration across cell membrane with the help of energy is called active transport. نو په دې کې چې کوم دی زموږ سره سبسټانس چې کوم دی هغه ترانسپورت کیږي چېرته د area of lower concentration نه چېرته area of higher concentration ته across cell membrane by the help of energy. نو هغې ته موږ بیا څه وایو active transport ورته وایو. او with the help of energy چې کوم دی زموږ سره راځي ATP راځي adenosine triphosphate. adenosine triphosphate څه شی دی؟ کله چې زموږ سره د ګلوکوز بریک ډاون شي نو د هغې نه چې کوم دی زموږ سره راغږي adenosine triphosphate. نو د adenosine triphosphate with the help of energy چې کوم دی زموږ سره سبسټانس د area of lower concentration نه چې کوم دی higher concentration ته چې کوم دی زموږ سره څه کېږي موو کېږي. نو دې ته موږ active transport وایو. بیا چې کوم دی زموږ سره passive transport راځي. passive transport زموږ سره څه ته وایي؟ the type of diffusion in which the molecule move from a region of higher concentration to a region of lower concentration without energy is called passive transport. نو دا زموږ سره هغه دا زموږ سره ټایپ دی د ډیفیوژن چې په دې کې زموږ سره مالیکول موو کېږي خو چېرته د ریجن اف هایر کنسنټریشن نه چېرته لوور کنسنټریشن ته او په دې کې چې کوم دی وداوټ د انرژي هیلپ. نو دا زموږ سره څه دی؟ دې ته موږ پیسیو ترانسپورټ وایو. موږ چې کوم دی سولوشن وي چې سولوشن څه ته وایي هایپوټونیک سولوشن څه ته وایي هایپرټونیک سولوشن څه ته وایي آیسوټونیک څه ته وایي اکټیو ترانسپورټ څه دی پیسیو ترانسپورټ څه دی. اوس چې کوم دی زموږ سره شروع کېږي باډي فلویډز انټیک اینډ آوټپوټ. باډي فلویډ انټیک اینډ باډي فلویډ آوټپوټ. Body fluid intake. Water enter the body through three sources: orally ingested liquids, water and foods, and water pumped by oxidation of food. زموږ سره باډي چې کوم دی باډي ته فلویډ چې کوم دی باډي ته زموږ سره په څه طریقه باندې انټیک کېږي. نو واټر چې کوم دی دا زموږ سره انټیک کېږي باډي ته په 3 سورسز باندې. اورل انجسټډ لیکوډ کله چې موږ لیکوډ چې کوم دی هغه انجسټ کوو د هغې په ذریعه باندې فلویډ چې کوم دی زموږ باډي ته انټیک کېږي. واټر ان فوډ کله چې موږ فوډ چې کوم دی د هغې سره واټر دا کوو او واټر پامپ بای اکسیډیشن اف فوډ کله چې زموږ سره د فوډ اکسیډیشن وشي نو د هغې په وجه باندې واټر چې کوم دی هغه زموږ سره هم فارم کېږي. نو د دې په ذریعه باندې چې کوم دی واټر زموږ سره زموږ باډي ته داخلېږي. about 10 ml of water is released by the metabolism of each 100 calories of fat, carbohydrate or protein. د دې نه علاوه 10 ml of water چې کوم دی دا زموږ سره ریلیز کېږي د څه په ذریعه باندې کله چې زموږ سره میټابالیزم وشي د 100 کیلوري of fat د کاربوهایډریټ او د پروټین نو د هغې په ذریعه باندې هم زموږ سره 10 ml of water چې کوم دی دا زموږ سره څه کېږي ریلیز کېږي زموږ باډي ته. صحیح ده. میټابالیزم څه ته وایي؟ د sum of all chemical reaction inside the cells هغې ته موږ میټابالیزم وایو او کله چې دا وشي نو د دې په ذریعه باندې هم 10 ml of water چې کوم دی دا زموږ سره باډي ته چې کوم دی دننه داخلېږي. بیا زموږ سره راځي باډي فلویډ آوټپوټ. دا خو موږ خبره وکړه چې د باډي فلویډ انټیک زموږ سره څنګه کېږي اوس زموږ سره د باډي فلویډ آوټپوټ زموږ سره څنګه کېږي. د کډني play a major role in regulating fluid and electrolyte balance and excrete the largest quantity of fluid. زموږ کډني چې کوم دا اهم رول ادا کوي پس کې د فلویډ او د الیکټرولایټ په بیلنسینګ کې چې کوم دی اهم رول زموږ سره څوک ادا کوي دا زموږ سره کډني ادا کوي او دا چې کوم دی زموږ سره ایکسکریټ کوي په غټه کوانټیټي او په لارج کوانټیټي اف فلویډ چې کوم دی زموږ په باډي د باډي نه چې کوم دی زموږ سره څه کوي ایکسکریټ کوي. نارمل
kidney can adjust the amount of water and electrolytes leaving the body. نارمل چې کوم د کډنی زم سره هومیوستاسیس کوي، کله چې زم سره په باډي کې د فلوید لیول سی وای نو هغه زم سره سکی کمای، او چې کله زم سره کمی نو هغه زم سره بیا الته زم سره سیوا کوي هم هومیوستاسیس کوي. ټیک ده. دا غینه بعد چې کوم د زم سره واټر لاس through the skin is called insensible loss. The individual is unaware of losing their water. د دې نه علاوه چې کوم د موږ دا خبر وکړه چې باډي فلوید آوټپوټ څنګه کیږي، نو موږ چې کډنی چې کوم د اهم رول ادا کوي بس کې چې زموږ د باډي نه چې کوم د فلوید او الیکټرولایټس چې کوم د زم سره سکی ایکسکریټ کوي زموږ سره. ټیک ده. د یوریټر یورینری بلیډر او د یوریترا په ذریعہ چې کوم د زم سره د باډي نه فلوید چې کوم د زم سره سکیږي زم سره ایکسکریټ کیږي. خو دلته اوس مو خبره دا کو چې د دې نه علاوه واټر چې کوم د زم سره د سکین په ذریعہ باندې هم زم سره سکیږي لاس کیږي، هغه ته مونږه انسنسیبل لاس وایو. انسنسیبل لاس دی ته و چې یو انډیویډوال چې کوم د هغه د دې نه خبر نه خو د دې چې کوم د واټر لاس کیږي نو هغه ته مونږه انسنسیبل لاس وایو. بل چې کوم د واټر لاس فرام د لنګز is called insensible loss and is lost through expired air that is with water vapor. د دې نه علاوه چې کوم د واټر زم سره د لنګز په ذریعہ باندې چې کوم د هغه هم لاس کیږي، او د دې دا هم زم سره یو انسنسیبل لاس دی چې انډیویډوال چې کوم د هغه انا ویری چې زمانہ واټر چې کوم د شو لا شو نو through expiration چې کوم د زم سره in the form of water vapor چې کوم د زم سره هم فلوید چې کوم د هغه لاس کیږي. نو موږ دلته خبره دا وکړه چې د باډي فلوید انټیک زم سره څنګه کیږي او د باډي فلوید آوټپوټ. نو د باډي فلوید انټیک چې کوم د هغه موږ انجسټډ لیکوډ خبر وکړه، واټر ان فودز اکسیډیشن اف فود خبر موږ وکړه، او د باډي فلوید آوټپوټ چې کوم د پته کې اهم رول چې کوم د زم سره سوک ادا کوي کډنی چې لارج کوانټیټي کې چې کوم د زم سره فلوید د باډي نه ایکسکریټ کیږي. صحیح ده. د کډنی په ذریعہ باندې د دې نه علاوه چې کوم د زم سره د سکین په ذریعہ باندې هم زم سره واټر لاس کیږي، او د دې نه علاوه چې کوم د لنګز په ذریعہ باندې چې کوم د هم زم سره واټر د باډي نه لاس کیږي. او دین علاوه چې کوم د زم سره فلوید چې کوم د ګیسټرو انټسټینل ټریک په ذریعہ باندې چې کوم د فلوید هم زم سره لاس کیږي. اکثره زم سره ډایریا وي نو د ډایریا په کنډیشن کې هم زم د باډي نه چې کوم د فلوید ډیر زیات لاس کیږي. د کلاند ویت ډایریا از اټ ا های ریسک فار ا فلوید ان الیکټرولایټ امبیلنس. یو کلاند چې کوم د هغه ته زم سره ډایریا وي نو هغه چې کوم د پاکي زم سره الیکټرولایټ امبیلنس چې کوم د هغه زم سره ډیر زیات راځي. د دې نه بعد چې کوم د زم سره راځي مینټینینګ فلوید ان الیکټرولایټ بیلنس. maintaining fluid and electrolyte balance. د دې نه علاوه چې کوم د زم سره په باډي کې چې کوم د فلوید او الیکټرولایټ چې کوم د په بیلانسینګ کې زم سره سوک ساتي، نو موږ یو خبره کړو چې زم سره هومیوستاسیس زم سره څه وایي. هومیوستاسیس maintenance of internal environment of your body according to the changing external environment of the body. هومیوستاسیس دي ته چې دا زم سره زمونږ د باډي انټرنل انوایرنمنت چې کوم دی دا مینټین کوي. کله کله چې زم سره په ایکسټرنل انوایرنمنت کې زم سره څه چینجز راشي نو هغه چې کوم دی زم سره د انټرنل انوایرنمنت اف د باډي چې کوم دی زم سره څه کوي مینټین کوي، نو دې ته موږ څه وایو هومیوستاسیس ورته وایو. کله چې زم سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي یا زم سره د فلوید والیوم سیوا شي نو دا چې کوم دی زم سره څه کوي مینټین کوي. بیا موږ دا خبره کړو چې د هومیوستاسیس چې کوم دی د دې زم سره دوه ټایپس دي. یو ته موږ نیگیټیو فیډبیک میکانیزم او بل چې کوم دی زم سره پوزټیو فیډبیک میکانیزم دی. نو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم دی ته وایي چې کله به زموږ سره یو چیز کم شو نو هغه به په باډي کې سیوا کوو، او کله چې یو چیز به سیوا شو نو هغه به کمو. او پوزټیو فیډبیک زموږ سره دا چې کله به زموږ سره یو شی سیوا شو نو هغه به ښه سیوا کوو، او چې کله به کم شو نو هغه به زموږ سره ښه کمو. نو دلته موږ دا خبره کوو چې د کډنی پلی ا میجر رول ان اکارډینګ بیلنس ان فلوید ان الیکټرولایټس. کډنی چې کوم دا د اهم رول ادا کوي پس کې د فلوید او الیکټرولایټ بیلنسینګ چې کوم دی اهم رول زموږ سره څوک ادا کوي، دا زموږ سره کډنی ادا کوي. که چېرته زموږ سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي نو زموږ سره چل کیږي نیگیټیو فیډبیک میکانیزم زموږ سره څنګه کار کیږي. د اډرینل گلینډز through the secretion of aldosterone also aid in controlling extracellular fluid volume by regulating the amount of sodium reabsorbed by the kidney. ګوره کله چې زموږ سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي نو د اډرینل گلینډ چې کوم دی زموږ سره څه سیکریټ کیږي، زموږ سره الډوستيرون سیکریټ کیږي، او الډوستيرون چې کوم دی هغه زموږ سره کډنی ته راځي او په کډنی کې زموږ سره د سوډیم او د واټر چې کوم دی ری ابزارپشن کوي، او په باډي کې چې کوم دی د فلوید والیوم زم سره څه کوي سیوا کوي زم سره. د دې نه علاوه چې کوم دی زم سره انټي ډایورټیک هارمون دی. انټي ډایورټیک هارمون فرام د پیچوټری گلینډ regulates the osmotic pressure of extracellular fluid by regulating the amount of water reabsorbed by the kidney. د دې نه علاوه چې کله زم سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي نو زم سره د پیچوټری گلینډ نه چې کوم دی انټي ډایورټیک هارمون ریلیز کیږي، او انټي ډایورټیک هارمون چې کوم دی دا زم سره راځي کډنی ته، او په کډنی کې چې کوم دی زم سره په ډیسټل کنوولټیډ ټیوبولو چې کوم دی باغې باندې ډیسټل
انولیټ ټیوبول کې چې کوم دی زموږ سره د سوډیم او د واټر چې کوم دی زموږ سره څه کوي ابزاربشن کوي او زموږ په باډي کې چې کوم دی د واټر چې کوم دی هغه زموږ سره څه کوي سیوا کوي او کله چې دا کله کېږي دا کنډیشن کله چې زموږ سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي نو په دې ټیم کې چې کوم دی زموږ سره الډوستيرون او انټي ډایورټیک هورمون چې کوم دی دا زموږ سره ری ابزاربشن کوي د سوډیم او د چا د واټر خو چې کله زموږ سره په باډي کې چې کوم دی د فلوید والیوم زموږ سره سیوا شي نو په دې ټیم کې چې کوم دی زموږ سره د الډوستيرون د سیستم چې کوم دی دا زموږ سره سپریس کیږي او کله چې دا سپریس شي نو زموږ سره د سوډیم او د واټر چې کوم دی ری ابزاربشن نه کیږي او بیا چې کوم دی زموږ سره د باډي نه سوډیم او واټر چې کوم دی زموږ سره ایکسکریټ کیږي نو په دې ټیم کې چې کوم دی زموږ سره چل کیږي هغه بیلنسینګ چې کوم دی زموږ سره راځي If the gland has a fluid or an electrolyte imbalance, the nurse must closely monitor the gland cardiovascular, respiratory, neurological, musculoskeletal, renal, integumentary, and gastrointestinal status. کچرته زموږ سره gland چې کوم دی پای کې زموږ سره د فلوید یا د electrolyte imbalance راشي نو نرس له چې کوم دی لازمي پکار دی چې هغه زموږ سره مونیټر کوي سو cardiovascular system, respiratory, neurological, musculoskeletal, renal, integumentary, and gastrointestinal status چې کوم دی هر یو چې کوم دی د زموږ سره څه کوي مونیټر کوي به زموږ سره فلوید والیوم ډیفیسټ و زموږ سره شروع کیږي فلوید والیوم ډیفیسټ زموږ سره څه ته وایي کله چې زموږ سره په باډي کې د فلوید والیوم چې کم دی هغه زموږ سره کم شي نو هغې ته موږ فلوید والیوم ډیفیسټ وایو صحیح ده کله چې په باډي کې چې کم دی زموږ سره یا فلوید انټیک چې کم دی هغه زموږ سره کم شو ټیک ده او نو فلوید والیوم چې کم دی زموږ سره کله کمی چې راشي ډیهایډریشن وشو نو هغې ته موږ فلوید والیوم ډیفیسټ وایي د goal of treatment is to restore fluid volume, replace electrolyte as needed, and eliminate the causes of the fluid volume deficit. نو زموږ سره چې کله په باډي کې د فلوید والیوم کم شي نو زموږ د ټریټمنټ زموږ ګول صحیح زموږ ګول دی چې موږ د فلوید والیوم چې کم دی هغه موږ څه کوو ریسټور کوو او څونه چې زموږ سره د الیکټرولایټس نیډډ وي چې څونه مقدار کې زموږ د باډي نه الیکټرولایټ چې کم دی زموږ سره صحیح ضرورت وي نو هغه چې کم دی بیا موږ ریپلیس کوو او ان الیمینیټ د کازز اف د فلوید والیوم ډیفیسټ او موږ د فلوید والیوم ډیفیسټ کم کازز چې کم دی د هغې موږ څه کوو خاتمه کوو مطلب زموږ سره د فلوید والیوم کمی راغلی خو د څه د وجې نه راغلی د هغې کازز زموږ سره څه دي هغه کازز چې کم دی موږ څه کوو ختموو نو دا زموږ سره څه دی دې ته موږ فلوید والیوم ډیفیسټ وایو د فلوید والیوم ډیفیسټ کې چې کم دی په دې کې زموږ سره ټایپ زموږ سره کم دي د فلوید والیوم ډیفیسټ یو زموږ سره آیسوټونیک ډیهایډریشن دی بل چې کم دی زموږ سره هایپرټونیک ډیهایډریشن دی بل چې کم دی زموږ سره څه دی هایپوټونیک ډیهایډریشن دی آیسوټونیک ډیهایډریشن څه ته وایي آیسوټونیک ډیهایډریشن دې ته وایي چې کله زموږ سره د سلوټ او سالوینټ چې کم دی په یو مقدار کې کله زموږ سره کم شي نو هغې ته موږ آیسوټونیک ډیهایډریشن وایو واټر اینډ ډیزالو الیکټرولایټ آر سالټ ان ایکول پروپورشن کله چې زموږ سره واټر او کم چې زموږ سره ډیزالو الیکټرولایټس واټر زموږ سره څه دي سالوینټ دي او الیکټرولایټ زموږ سره څه دي سلوټس دي کله چې دا زموږ سره په یو مقدار کې زموږ سره کم شي نو دې ته موږ آیسوټونیک ډیهایډریشن وایو known as hypovolemia isotonic dehydration is the most common type of dehydration نو د isotonic dehydration د چې کوم دی موږ دویم نوم hypovolemia هم وایو څه ورته وایو کله چې زموږ سره په باډي کې د فلوید والیوم کم شي او isotonic dehydration چې کوم دی دا زموږ سره موست کامن ټایپ دی د چا د ډیهایډریشن زیات تر کس چې کله ډیهایډریټ کېږي نو هغه زموږ سره کم یو ډیهایډریشن وي هغه زموږ سره isotonic dehydration وي isotonic dehydration results and decrease circulating blood volume and inadequate tissue perfusion نو isotonic dehydration چې کوم دی په دې کې زموږ سره circulating blood volume چې کوم دی هغه هم کمیږي او د tissue perfusion چې کوم دی هغه زموږ سره هم کمیږي بیا چې کوم دی زموږ سره hypertonic dehydration راځي hypertonic dehydration زموږ سره څه ته وایي more water loss than sodium دلته چې کوم دی زموږ سره واټر ډیر لاس کیږي په د چا په مقابله د سوډیم په مقابله باندې نو واټر زموږ سره څه دی سالوینټ دی او سوډیم چې کوم دی زموږ سره څه دی سلوټ دی نو په هایپرټونیک ډیهایډریشن کې چې کوم دی واټر زموږ سره ډیر لاس کیږي په مقابله د چا د سوډیم زموږ سره نو دې ته موږ هایپرټونیک ډیهایډریشن وایو هایپوټونیک ډیهایډریشن څه ته وایي هایپوټونیک ډیهایډریشن دې ته وایي چې مور سوډیم لاس دین واټر دلته چې کوم دی سوډیم زموږ سره ډیر لاس کیږي په مقابله د چا د واټر نو سوډیم زموږ سره دلته څه دی سلوټ دی او دغه چې کوم دی واټر زموږ سره څه دی سالوینټ دی نو دلته چې کوم دی سلوټ زموږ سره زیات تر لاس کیږي په مقابله د چا د سالوینټ زموږ سره و زموږ سره کازز راځي causes of fluid volume deficit زموږ سره د څه وجې دي چې د هغې په وجه باندې زموږ سره د fluid volume deficit راځي isotonic dehydration زموږ سره ولې راځي inadequate intake of fluid and solute چې په صحیح طریقه باندې زموږ سره د فلوید او د سلوټ چې کوم دی انټیک نه کیږي د هغې په وجه باندې راځي excessive losses of isotonic body fluids زموږ سره په زیات مقدار کې د isotonic body fluid چې کوم دی هغه زموږ سره لا شو نو د دې په وجه باندې زموږ سره isotonic dehydration راځي hypertonic dehydration څه ته وایي condition that increase fluid
loss such as excessive perspiration, hyperventilation, ketoacidosis, prolonged fever, diarrhea, early stage kidney disease and diabetic insipidus. hypertonic dehydration په کوم کنډیشن کې راځي؟ کله چې زموږ سره excessive perspiration شو، مطلب زموږ سره سویټینګ ډیر زیات وشو، دین علاوه چې کوم د ډایریا وشو، یا زموږ سره چې کوم د early stage kidney disease دی، یا چې کوم د زموږ سره diabetic insipidus دی، نو په دې کنډیشن کې چې کوم د زموږ سره ډیهایډریشن وشي نو هغه ته موږ هایپرټونیک ډیهایډریشن وایو. هایپوټونیک ډیهایډریشن سره د هغې کم کازي دي؟ کرونیک ایلنس شو، ایکسیسیو فلوید ریپلیسمنٹ، کډنی ډیزیز او کرونیک مال نیوټریشن چې کوم دی د دې په وجه باندې زموږ سره هایپوټونیک ډیهایډریشن راځي. نو د دې لپاره به موږ اوس اسسمنت او انټرونشن څنګه کوو؟ prevent further fluid losses and increase fluid compartment volume to normal range. نو زموږ کوشش دا چې زموږ سره further fluid چې کوم دی هغه زموږ سره لاس نشي، او موږ به د فلوید چې کوم دی د فلوید کمپارټمنټ چې کوم دی د فلوید والیوم به موږ څه کوو؟ سیوا کوو به او نارمل رینج ته به یې راولو. provide oral rehydration therapy if possible and IV fluid replacement if the dehydration is severe, monitor and take an output. موږ چې کوم دی oral dehydration therapy چې کوم دی هغه به موږ هم ورکوو. in general isotonic dehydration is treated with isotonic fluid solution, hypotonic dehydration with hypotonic fluid solution and hypotonic dehydration with hypertonic fluid solution. د خبر ته دا کېدل زموږ سره ودلته خبره کوي چې زموږ سره د isotonic dehydration چې کوم دی دا به موږ ټریټ کوو بس سره په isotonic fluid solution سره. نو isotonic dehydration کې موږ دا خبره کړو چې زموږ سره سولوټ او سالوینټ چې کوم دی په سیم کنسنټریشن سره چې کوم دی زموږ سره شوي هغه زموږ سره لا شوي دي. نو موږ به دې لږ داسې قسمه فلویډ ګورو چې په هغې کې زموږ سره د سلوټ او سالوینټ چې کوم دی په یو مقدار کې. نو آیسوټانیک ډیهایډریشن چې کوم دی دا به موږ ټریټ کوو په څه سره؟ په آیسوټانیک فلویډ سره. لکه فار ایگزامپل موږ به ورته رینګر لګوو، نارمل سلاین به ورته لګوو. او هایپرټانیک ډیهایډریشن چې کوم دی دا به موږ ټریټ کوو په چا سره؟ د هایپوټانیک فلویډ سولوشن سره. هایپرټانیک ډیهایډریشن موږ څه ته ویلو؟ موږ وایو چې زموږ سره واټر چې کوم دی ډېر زیات لا شوي دي از کمپیر ټو د چا؟ د سوډیم. نو سالوینټ چې کوم دی هغه زموږ سره ډېر لا شوي دي او سوډیم چې کوم دی هغه زموږ سره دونه نه دي لا شوي. نو موږ به دې له اوس داسې فلویډ ورکوو چې په هغې کې زموږ سره دغه چې کوم دی نو په هایپرټونیک ډیهایډریشن کې چې کوم دی مور واټر لاس دین سوډیم، مور واټر چې کوم دی زموږ سره زیات لاس شوي دي د چا په مقابله؟ د سوډیم په مقابله باندې. نو دلته چې کوم دی موږ به هایپوټونیک سولوشن سره چې کوم دی هایپرټونیک ډیهایډریشن ټریټ کوو. نو په هایپوټونیک سولوشن کې چې کوم دی زموږ سره سبې نو په هایپوټونیک سولوشن کې چې کوم دی زموږ سره د واټر لیول چې کوم دی زموږ سره څه دی؟ سیوا دی او د سلوټ مقدار چې کوم دی کم دی. نو دغه شان د هایپوټونیک ډیهایډریشن چې کوم دی دا به موږ ټریټ کوو په هایپوټونیک سولوشن سره، او هایپوټونیک ډیهایډریشن چې کوم دی دا به موږ ټریټ کوو په څه سره؟ په هایپرټونیک فلویډ سولوشن سره. او دین علاوه administered medication such as antidiarrheal, antimicrobial, antiemetic and antipyretic medication is prescribed to correct the cause and treat any symptoms. دین علاوه چې کوم د موږ میډیکیشن ایڈمنسټر کوو د ډایریا لپاره انټیډایرل شو، د مایکرو لپاره انټیمایکروبیل شو، د وومیټینګ لپاره زم سره انټیمیټک، د پیور لپاره انټیپایریټک میډیکیشن صحیح ده. او کوم زم سره کاز یا زم سره سمپټمز چې کوم دی هغه موږ سره او موږ ټریټ کوو. دینا بعد چې کوم د زم سره راځي فلوید والیوم ایکسیز. فلوید والیوم ایکسیز زم سره څه وایي؟ فلوید انټیک اور فلوید ریټینشن ایکسیډ د فلوید نیډز اف د باډي. نو فلوید والیوم زم سره دی ته چې کله زم سره په باډي کې د فلوید والیوم چې کوم دی هغه زم سره د نارمل نه سیوا شي. fluid volume excess is also called overhydration or fluid overload. fluid volume چې کوم دی هغه excess ته چې کوم دی موږ overhydration هم وایو او fluid overload ته هم وایو. The goal of treatment is to restore fluid balance, correct electrolyte imbalance, present and eliminate or control the underlying cause of the overload. نو زموږ سره ګول دی چې زموږ سره په باډي کې د fluid volume سیوا شوی دی، overhydration راغلی دی، fluid چې کوم دی overload شوی دی، زموږ سره imbalance راغلی دی. نو زموږ ګول دی چې زموږ سره کوم underlying cause چې کوم دی د overload هغه مونږه معلومو، هغه مونږ څه کوو ټریټ کوو. نو د هغې په وجه باندې زم سره د فلوید والیوم ایکسیس چې کوم دی دا به زم سره څه کېږي؟ کمیږي به. بیا زم سره د دې ټایپس کم دي. آیسوټانیک اوورهایډریشن دی، هایپرټانیک اوورهایډریشن دی او هایپوټانیک اوورهایډریشن دی. نو آیسوټانیک اوورهایډریشن څه ته وایي؟ چې دلته زم سره د سلوټ او د سالوینټ کنسنټریشن چې کوم دی دا دواړه زم سره څه دي؟ سیوا شوي دي زم سره. only the extracellular fluid compartment is expanded and fluid does not shift between the extracellular and intracellular compartment. په دې کې چې کوم دی زم سره extracellular
انټراسیلولر فلوید کمپارټمنټ چې کوم دی اعظم سره ایکسپینډ شوی او فلوید چې کوم دی د اعظم سره د یو کمپارټمنټ نه بل کمپارټمنټ چې کوم دی نه شفټ کیږي بل چې کوم دی اعظم سره هایپرټانیک اوور هایډریشن زم سره دي ته چې په دې کې زم سره د سولوټ کنسنټریشن چې کوم دی د سالوینټ په د سالوینټ کنسنټریشن په کمپیریزن باندې د سولوټ کنسنټریشن چې کوم دی زم سره سیوا شوی د اکرنس اف هایپرټانیک اوور هایډریشن از ریئر and is caused by an excessive sodium intake او د هایپرټانیک اور هایډریشن چې کوم د دې د کنډیشن زم سره ډیر زیات کم وي خو دا کله راځي کله چې زم سره ایکسیسیو سوډیم انټیک وشي نو د هغې د وجې نه زم سره هایپرټانیک اور هایډریشن راځي fluid is drawn from the intracellular fluid compartment extracellular fluid the intracellular fluid volume contract بیا هایپوټانیک اور هایډریشن څه ته وایي هایپوټانیک اور هایډریشن is known as water intoxication نو په هایپوټانیک اور هایډریشن کې چې کوم دی زم سره سلوټ چې کوم دی دونه سیوا نه لکه څونه چې زم سره واټر سیوای صحیح ده نو هایپوټانیک اور هایډریشن چې کوم دی د موږ واټر انټاکسیکیشن هم وایو د ایکسیسیو فلوید موو انټو انټراسیلولر سپیس اینڈ آل باډي فلوید کمپارټمنټ ایکسپینډز د ایکسیسیو فلوید چې کوم دی د زم سره مو کیږي چرته انټراسیلولر سپیس ته او د باډي فلوید کمپارټمنټ چې کوم دی زم سره سګي ایکسپینډ کیږي زم سره او د دې زم سره کم کازي دي چې د سپو زمانه زم سره ایسوټانیک اور هایډریشن نازي هایپرټانیک اور هایډریشن نازي او هایپوټانیک اور هایډریشن نازي کازي زم سره سړي د ایسوټانیک اور هایډریشن inadequate control IV therapy kidney disease long term corticosteroid therapy لکه مطلب زم سره kidney disease شو یا چې کوم د ډېر وخت نه سو corticosteroid therapy اخلي دا هغه د وجې نه زم سره isotonic اور hydration راځي hypertonic اور hydration څه دی excessive sodium ingestion یو کس چې کوم د sodium intake سیوا کوي rapid infusion شو زم سره د hypertonic saline او دین علاوه excessive sodium bicarbonate therapy سوچ د sodium bicarbonate therapy چې کوم د هغه زم سره سکی excessive sodium therapy کوي نو دا هغه په زمانه زم سره هایپرټانیک اور هایډریشن راځي بیا هایپوټانیک اور هایډریشن څه ته وایي هایپوټانیک اور هایډریشن دا چې پای کې زم سره داغي کازي سدي چې ارلی کډنی ډیزیز وي یا هارت فیلر وي یا زم سره سینډروم اف انوپروپریټ انټي ډایورټیک هارمون شو صحیح ده نو دا هغه په ځمانه زم سره راځي هایپوټانیک اور هایډریشن راځي نو د دې لپاره موږ اسسمنټ او انټرونشن څنګه کوو پریونټ فردر فلوید اورلوډ اینڈ ریسټور نارمل فلوید بیلنس مونږ کوم د فلوید اورلوډ چې کوم دغه به موږ کوو پریونټ کوو او نارمل فلوید بیلنس چې کوم دغه به موږ کوو ریسټور کوو administer diuretics or asthmatic diuretics may be prescribed initially to prevent severe electrolyte imbalance د دې لپاره چې کوم د diuretics چې کوم دغه به موږ administer کوو د څه لپاره چې زموږ سره فلوید چې کوم دغه زموږ سره د باډي نه چې کوم دی سکی ایکسکریټ کې وباسي او دغه چې کوم دی زموږ سره نارمل کې فلوید او electrolytes restrict fluid and sodium intake is prescribed چې لکه مطلب زموږ سره د sodium intake یا د فلوید چې کوم دغه موږ نور کوو نه جنیب دغه شوی هغه دا restrict کوو چې زموږ سره په باډي کې چې کوم دی د فلوید والیوم چې کوم دی هغه نسی واګي monitor intake and output مونږ به input او output چې کوم دغه به مونږه مزر کوو چې لکه input سونه دی output سونه دی په باډي کې دنه سونه پاتې کیږي ویټ چې کوم دغه به مونږه مانیټر کوو monitor electrolyte values and prepare to administer medication to treat an imbalance and present دین علاوه چې کوم د مونږ به electrolyte value چې کوم دغه به مانیټر کوو او medication چې کوم دغه به مونږه administer کوو او کوم imbalance چې راغلی نو دغه لپاره به مونږه medication administer کوو a client with acute kidney injury chronic kidney disease and heart failure is a high risk of fluid volume excess یو کلاینټ دی هغه ته زم سره acute kidney injury ده یا د chronic kidney injury ده نو هغه زم سره په high risk باندې څه ده fluid volume excess ده نو پدې کې چې کوم د موږ سوي فلوید والیوم ډیفیسټ موږ وی فلوید والیوم ډیفیسټ دي چې زم سره په واړه کې د فلوید والیوم چې کوم د زم سره کم شي دا غي بیا موږ ټایپس وی چې آیسوټانیک ډیهایډریشن څه ته وایي هایپرټانیک ډیهایډریشن څه ته وایي هایپوټانیک ډیهایډریشن څه ته وایي بیا زم سره د آیسوټانیک ډیهایډریشن زم سره کم کازیز دي د هایپرټانیک ډیهایډریشن کم کازیز دي د هایپوټانیک ډیهایډریشن زم سره کم کازیز دي دا غي د پاره بیا موږ کم انټرونشن کوو دغه شان بیا موږ دا خبر وکړو چې د فلوید والیوم ایکسس په باډي کې زم سره د فلوید والیوم زم سره سی واشه ته موږ اور هایډریشن وایو دا غي بیا زم سره کم ټایپس دي آیسوټانیک اور هایډریشن مونږ وی هایپرټانیک اور هایډریشن مونږ وی هایپوټانیک اور هایډریشن مونږ وی بیا دا غي مونږ کازیز وی چې د سپو ځمانه چې کم د زم سره دا راځي اور هایډریشن راځي او دا غي د لپاره چې کم دی بیا مونږ سوي انټرونشن چې زم سره سو فلوید والیوم زم سره یا کم شي یا سی واشي هغه بیا مونږ څنګه مانیټر کوو او څنګه چې کم دا به مونږ نارمل کنډیشن ته راولو